ښکاریږي لکه ځمکې والو ته چې څنګه په آسمان کې ستوري ښکاریږي. دا کور داسې ځلیږي په دې کورونو کې څنګه چې خلک ګوري بره په آسمان کې دا ستوري ځلیږي. نو دلته خو ډېر ښایسته ماحول دی، ډېر ښکلی ماحول دی. قسم دې رالما چې څنګه دې گیټ کې را دنده شومه، ایو غوغا شو د طلبا چې را خلاص شو، نو زه حیران شوم چې مې دا دا خو داسې ماشاء الله الله دې نورم ډېر کې داسې را بیده کرنه، داسې دومره په یو سات کې رانه را چاپېره شو. عزیزانو داسې دي، ولې ما څه پیسې تقسیمولې، ما څه حلوا او مټھائی تقسیمولا؟ نه رونو، دا د قرآن مینه ده، دا د سمینه ده، دا نوزی، دا نوزی. الله گواه دے، دا کد نارینه زړه کی وی، دا کد ځوان زړه کی وی، دا کد بوډا زړه کی وی، اغا هر شی قربان ولی شی، خو اغا دا دین مینا دا نا قربان ای، او کد دی مثلو نا گوره، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا تا گورکن، زنان دا خاوند داغی پا مخ شہید کو، داغی خاوند شہید کو، او دائی نیولی دا، او دا مکی پا چوکی تڑلی دا دو خانو سرا، یو اخ پا یو اخ سرا، او بل اخ پا بل اخ سرا تلی دا، او دا ظالمانو وحشیانا گزارونا پا دی باندی شروع دی، خلقوی زنانا کمزور ذات تے، خلقوی زنانا صنف نازک دے، زمنم چ صنف نازک دے، خود کلا دا قرآن مقدس دا دی سینی تا گوشی اللہ گوا دے، چی دا دی پشانت باہی مطا بیا بلا سوک نشت دے، دا دا ناری ننم مکی دی ام دا دی کتاب پا وجا، چی کلا دا ٹکڑی کی دلو والا دا نو ابو جہل ور پہی ہے سمیہ، اے سمیہ آخری وارنے آخری زل دے درتوین، باز راشد دی دننا دا او خان منڈکیو تب دو ٹوڑیش، آخری موقع دا ندا ورتوین، اے بربختا اس ماتا چی باز راشا، اس ماتا دبین اے دعوتو نرا کہے، اس کو اللہ ماتا دا جنت ات دروازی بلاو کڑی دی، آسے تمگر ہنر آزمائے، آسے تمگر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے، ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، دربی ہے آگ جگر کی ابھی بجھی تو نہیں، جفاری تیغ سے گردن وفا شعاروں کی، کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں، سرو نے کٹ شوی دی خود اللہ نے علاوہ بل چاہتا چٹ شوی ندی، ددی کتاب پذریا عزتون تقسیمیگی، ددی کتاب پذریا چھ دے عزتون تقسیمیگی. اللہ اکبر، ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ نا دا احد میدان دے، دا پردہ زنان دا ونش کی ذرا سردہ، او پرم پا زخمیانو باندے، یو یو زخمی لعبور کوما، وی بی غم لگیایم زکا چھ پا جنگ کے زمنگا، پرلا دا درنا دا منگا بغالی بیو، خوے زکو نشوم لگ سات روز تو گورم، چی گورم نو دا میدان نقش بدل شوی دا، کافر غالب شوی دی، زمو ملگری شہیدان کی گل گیا دی، امام الانبیاء یواز ولاڑے پدغ سات کی، امام مشکیز غزار کڑلا، او منڈی مکری دا نبی علیہ السلام دا تحفل دا پارا. زنانہ دا
وی منڈ مکڑی دہ امام الانبیاء دا تحفظ دا پایا وی پیوسا منڈ ووم التیو کافر دے ابن قمیہ دا آغا منافق و رزیل دے چی دا دپل جسم باندی وی ڈبل زرغری پرتی وی دا اسپنو پا لباس کی دے پچ دے وی ما پا دباندی وار کاؤ دے پا ما باندی وار کئی دے پیغمبر پس روان دے او چی دلونی علا محمدین ما تنن محمدو خے نن بیز جن دے نپرے دما نن از شہید کو ما نن از قتلوں وی دا پا مندر روان دا دے را روان دے وی ما دا دلارنی ولی دا دے کیو بل صحابی وید ترا مخشو دداغ دد سر جنگ شروع شو وی پلک صاحب کے زچ دے دمالا گزار راکو دمرا سخ گزار پا ما باندے ہو لگی دا چی دد تورا وی زما پا اگے باندے ہو لگی دا او زما دا اگے دا ڈوکے ہم کٹ کو وی ما دے بیاون پیغمبر دن دے پریخ ہے بل صحابی پد گزارو کو اگا شہید شو کو اگا پیغمبر تا دے ندے پریخ ہے پیغمبر پخپل اقرار کرے دے اچت کے سیرت ابن حشام اچت کے البدایا و نہایا الاصحابہ و گورا امام الانبیاء وی کہ پا اللہ میری قسمی ما التفت یمینا ولا شمالا الا وحیت قاتل دومی کہ پا اللہ میری قسمی پر اٹھیم کی جما خیرخت قتل چپڑخت میں قتل چکم خواہ گورم دغزنانا زما پا تحفظ اور دفاع کی دیوانا وار لیا دا اللہ عزیزانو دالی گیا دا نو نبی علیہ السلام دغ موقع کی دوا کئی چاد زڑ نہ دوا کے سم آسان کر نہ دے پتہ ٹیم کے امام الانبیاء دد پارا دوا کی یو سوئی دے زنانا اللہم بارک علی اہل بیتہم اللہ ددی پکور باندی برکتن نازل کی نو زنانو قتل چی دا امام الانبیاء دا سے رحمت شفقتنن پا جوش کی دے نو داؤں مدری دوی چی یا رسول اللہ مالد دا دواز یواز اند دا پکار زخو دیر اللوی مطالب لرم نبی کریم وی ام امارا تو وی استاد سا دوا پکار دا نو داوی دوا اوکا چی منگا پا جنت کی اللہ استا ملگری جی امام الانبیاء دیر نہ دے کرے سوئی اللہم اجعلہم رفقائی فی الجنہ اللہ دوی زما سراپ جنت کے ملگری کے اللہ اللہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے عزیزانو دا سے معاشرہ تیاری گی دا سے انسانان تیاری گی پری کتاب باندے عزیزانو زمنگ بچی زمنگ دا نسلنا منگ دا یو مشن راپور تکڑے دے اللہ گوا دے چھے ہیس لالچ نشت دے ہیس لالچ اور مفاد نشت دے بس یو مفاد دا دے چھے دنیا کے خلق زانسترے کو اخپل اخپلو کارون دا پارا وہ منگوے ہو چھے منگ زانسترے کو دا اللہ دا قرآن دا پارا چر تم گو رہے نند جمعہ روز وا بیگا دشپے منگ دیر نا وقت را گلی ما دے ماما جی تو موئے میں ماما دیر ضروری چیز بیگا دیر دشپے نا وقت او پا غبل اشپاون دشپے نا وقت نا خوب نا آرام بیا نند جمعہ بیان دے جمعہ نا پا دری بجے کور کی زنانہ دے کلی را گلی آلتا او دا آغا زینہ وہ سے دا او بیا رات پکی ملگری ہوئی چی تب گھنٹہ بیان نہ تب دو گھنٹے بیان تو چی راضی ہوئی نو تا خدا کا گھنٹ 30-40 منٹی نو زور طویم عزیزانو زرم میں دیر سگواری خو ستڑے شم
مرای ملګرتیا پریګ دی نو یو خو تقریر داسې چې کینه مرور کوډ کوډ کوم نو داسې خیر سلور ګنټیم کولای شم خو چې څنګه تاسو غواړئ